ویټامین کې انجکشن د تاسو د بون ویکنس لپاره استعمالول شي. تاسو هم د بون ویکنس وي تاسو ویټامین کې انجکشن استعمال کړئ. د دې سره دویم فایده دا دی چې دا تاسو د کله زموږ د هارټس یعنی د زړه کې نالی وي د های کولیسټرول کله جمع شي یعنی ودرېږي ډیپوزیټ شي د هغې دپاره موږ ویټامین کې انجکشن استعمالولی شو. دغسې دریم دا موږ د بلډ کلاټینګ دپاره کله چې زموږ د بلډ ځي یعنی که هر ځای نه هغه مثال طور هغه موږ پوزه واخلو یا موږ د ماشوم نوم واخلو د دې نه چې کله هم بلډینګ ځي تاسو د ویټامین کې انجکشن استعمال کړئ. هغې سره بلکل تاسو بیا دا بلډینګ به بلکل ودرېږي او بلډینګ. السلام علیکم دوستانو، څنګه امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشحاله وئ. زه نن تاسو سره د میډیسن کلب نه مخاطب یم. تاسو ته ښه پته ملګرو چې موږ چې هر کله ویډیوز کوو هغه د میډیسن حوالې سره وي. د میډیسن حوالې سره چې کوم هم انفارمیشن وي نو دا شانتې نن هم داسې ده. نن به هم تاسو سره د ویټامین کې باره کې کوم معلومات دي هغه د څه لپاره استعمالیږي، دا موږ استعمالولی څنګه شو او آیا دا موږ څونه وخت پس یعنې استعمالولی شو. نو دې باره کې به زه ویټامین کې باره کې به تاسو ته ټول معلومات په دې ویډیو کې وایم. کوشش وکړئ چې ویډیو تر اخره پورې ګورئ. ټایم به دومره هم نه خرابوم خو کوشش وکړئ چې دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ او څه نه څه علم تاسو ته دې باره کې حاصل شي. نو دوستانو ویټامین کې انجکشن دې کې زیاتر ویټامین کې انجکشن د تاسو ته میلاویدی شي. دا فارموله ده په دې کې تاسو ته کیلاټ هم میلاویدی شي. دا قسم دې سره تاسو ویټامین کې دا فارموله ده په دې کې تاسو ته هر قسم کپنو والا هغه میلاویدی شي. ویټامین کې انجکشن دا موږ استعمالولی څه شو دې استعمال څه دي د سایډ افیکټس څه دي او دې طریقه استعمال څنګه دي. ویټامین کې دا اصل کې یوز کېږي د اول موږ یوزز پړاو چې دا د یوز کېږي د دې دپاره چې کله هم زموږ هډوکي یعنې کمزوري شي دا یوز کېږي د بون هیلث یعنې کلشیم کمی پوره کوي ویټامین کې. نو دا چې کله زموږ هډوکي کمزوري شي نو د هغې دپاره موږ هډوکو دپاره موږ بلکل یعنې دا زیاتر استعمالولی شو. دغه دویم موږ دا د هارټس په هارټ کې چې کوم نالی یعنې په زړه کې چې کوم زموږ نالی وي په هغې کله کولیسټرول جمع شي یعنې ډیپوزیټ شي جمع شي یعنې جم شي په هغې دپاره د هغې د مټاول لپاره د هغې د لرې کول لپاره موږ ویټامین کې انجکشن استعمالولی شو. دریم دا موږ د بلډ کلاټینګ لپاره یعنې هر کله چې د هر ځای نه زموږ بلډ ویني یعنې وینه ځي د هغې دپاره موږ استعمالولی شو. مثال طور تاسو کتلی وي زیاتره د انسان کله چې پوزه راماته شي په پوزه باندې وینه راشي نو د هغې دپاره تاسو ویټامین کې انجکشن استعمالولی شئ. تاسو چې هر کله ویټامین کې انجکشن استعمال کړئ دا بلډ چې بلکل دا شاندې جم شي دا بلکل ودرېږي دې سره ته بلکل بیا بلډ نه کېږي. دا شاندې دویم موږ مثال والو فار ایگزامپل تاسو به لیدلی وي هر کله چې کله ماشومان وشي د هغو نوم یعنې د هغو نوم چې کوم دی هغه زخمي وي تاسو ته ښه پته د هغې نه ډېر زیات بلډینګ ځي چې هر کله د هغې نه بلډ ځي نو هغې ته ډاکټر ورکړي ویټامین کې انجکشن. ویټامین کې انجکشن دا د بلډ کنټرول کول لپاره دا باندې موږ استعمالولی شو. د هغې سره ماشوم چې کار تاسو لیدلی وي د هغې سره ولا سپیډ هم ولیکي او ویټامین کې انجکشن ورته هغه ریکمنډ کوي. تاسو به چېرته لیدلی وي نو کله چې هغه ویټامین کې انجکشن هغه له ورکړي د هغې نوم نه چې کوم بلډ ځي د ماشوم د نوم نه نو هغه بلکل رکاو شي هغه بلکل ودرېږي او د هغې نه بیا بلډینګ نه کېږي. دا باندې سپیډ ورته دې دپاره ورکوي چې هغې کې کوم زخم وي کوم دغه وي د هغې باندې هغه صفایي کوي. دا باندې ما تاسو ته ووایه دې باره کې نو دا د دې موږ د دې دپاره استعمالولی شو. سایډ افیکټس په دې داسې خاص نشته بیا هم تاسو ته ومیټینګ چکر یعنې دا باندې کله تاسو اوورډوز استعمال کړئ د هغې سره تاسو بلکل څه نه څه پرابلمز مخې ته کېدای شي. نو هر کله چې موږ دا استعمالوو د ډاکټر په طریقې سره د ډاکټر په مشورې سره موږ دا استعمال کوو. دا قسم د دې سره دا موږ استعمالوو څنګه دا موږ به څنګه یعنې په هفته کې یا په ورځ کې یا د دې طریقه استعمال څنګه دی دا موږ اورل هم څکلی شو یعنې اورل په خوله باندې دا موږ هم دا باندې استعمالولی شو په اوبو کې هم په پۍ کې هم اچولی شو هسې هم څکلی شو. دا قسم د دې سره دا موږ آیم هم یوز کولی شو یعنې په په غوښه کې هم وهلی شو په سیرنج په ذریعې سره. دغه شان د دې سره دا موږ آی وي هم لګولی شو. دا اورل آیم آی وي دا درې واړه موږ یوز کولی شو خو زیاتره بهتره دا وي چې دا موږ اورل وکړو نو یعنې اورل استعمال کړو دا به زموږ د صحت لپاره یعنې د هیلث لپاره ډېر زیاته پیدامند وي. دغه شان دې سره دا موږ آی وي هم استعمالولی شو اورل هم استعمال شو. موږ ما تاسو ته ووایي او دا موږ په هفته کې یو پیر یعنې ویکلی موږ یوه استعمالولی شو. دغه شان زیاتر اوس هم دا سوال هم کیدای شي آیا د ماشومان دپاره دا موږ څنګه استعمالولی شو. د ماشومان دپاره تاسو بلکل دا یوه پیره استعمال کړئ داسې نه تاسو به هفته کې په مخه وله ورکوئ نه بلکل نه تاسو بلکل صرف استعمالولی شئ یوه پاره باندې او هر کله چې ماشوم له تاسو دا ورکوئ ډاکټر په مشورې ذریعه ډاکټر په مشوره باندې تاسو دا ماشوم له ورکوئ نو تاسو چې هر کله هم بیا وروسته مسلې خدای مکړه دا بیا تاسو له نه راځي.
او د سره بله خبره دا ده دا په مونږ کم وخت کې نشو استعمالولی زیاتر هغه زنانه کم هغه فیمیلز کم چې پریګننټ وي یعنی حامله وي هغو بالکل قطعا مه استعمالوئ خو دا راسه تاسو دا بالکل مه استعمالوئ ځکه چې دا پریګننسي کې انسیف دی نو تاسو چې هر کله هم دا تاسو یوز کوئ نو د ډاکټر په مشورې سره دا یوز کوئ. تاسو ته ښه پته مونږ چې هر کله هم ویډیوز کوو هغې کې مونږ تاسو بار بار دا را مخې ته کوو تاسو به دا نه وایي چې یاره دې هره پاره من دا یو خبره ضرور دوهراوئ زموږ مقصد صرف او صرف تاسو ته فایده رسول دی نقصان نه. نو هر کله تاسو هم څه ګولۍ یعنې ټیبلټ وغیره هر یو څیز تاسو استعمالوئ نو تپوس ضرور کوئ د یو کنسلټ ډاکټر سره یا فارمسست سره تاسو بالکل رجوع کوئ او د هغې مطابق تاسو کار کوئ. نو کم چې وروسته پریشانه وي هغه موږ ته نه راځي. نو تاسو چې هر کله پریګننټ زنانه وي دا بالکل ویټامین کې مه یوز کوئ ځکه چې دا په ماشوم باندې ډېر زیات غټ اثر پرې باسي. او که موږ د دې پرایس حوالې سره خبرې کوو چې دې پرایس څه دی نو دې پرایس بالکل هغه کم دی هغه 101 روپۍ تاسو ته دا میلاوي دی شي 100 روپۍ 101 روپۍ د عام ریټ دی هغه تاسو ته په هر میډیکل سټور نه تاسو ته میلاوي دی شي 101 روپۍ یا 100 روپۍ باندې تاسو دا ویټامین کې په نوم باندې او دا کیلاټ په نوم باندې تاسو ته د هر میډیکل سټور نه ایزیلی تاسو ته میلاوي دی شي. دوستانو ما تاسو ته وویل د ویټامین کې باره کې ویټامین کې اصل کې مونږ د بونز لپاره یعنی کم کله هم اډو کې زموږ کمزور شي د هغې دپاره مونږ استعمالولی شو دق شانتې کله چې زموږ په زړه کې چې کم نالی یعنی کم دغه وي کای کې کولیسټرول جمع شي د هغې دپاره مونږ دا استعمالولی شو. دق شانتې دریم دا چې کله زموږ د ززې نه بلډینګ کېږي هر کله چې بلډینګ کېږي یعنی بلډ کلاټینګ دپاره دا مونږ استعمالولی شو هر کله چې بلډینګ کېږي د هغې دپاره تاسو ویټامین کې استعمالولی شئ. که مثال طور مونږ واخلو کله چې هم ماشوم پیدا شي د هغه د نوم نه ډېر زیاته وینه ځي تاسو به لیدلی وي د هغه د نوم نه بلډینګ ځي د هغې ته ویټامین کې تاسو بالکل استعمالولی شئ. هر کله چې هغه ویټامین کې تاسو استعمال کوئ نو د هغې سره د هغه بلډینګ بالکل روکاو شي هغه بالکل ودرېږي. دغه نه دې سره تاسو سپیرټ هم استعمال کوئ سپیرټ به سره استعمال کوئ ځکه چې د هغې سره کم نوم کم زخم وي هغې سره نوم والا بالکل تاسو صفا کوئ د هغې سره به کم بلډینګ وي هغه بالکل ودرېږي او نوم به بالکل صفا شي نو هغه ته بالکل بیا مسله نه وي. زیاتر دویم مثال مونږ والو کله چې زموږ هم په پوزه باندې وینه راځي د هغې دپاره تاسو ویټامین کې استعمالولی شئ چې تاسو کله ویټامین کې استعمال کوئ نو انشاءالله تاسو په پوزه باندې بالکل وینه نه راځي. دغه شانتې یو خبر یاد ساتئ تاسو چې هر کله هم ماشوم له ورکوئ نو هغه به تاسو بالکل نیمه ورکوئ هاف ورکوئ ځکه چې ماشوم هغه تاسو کله پیدا شي نو هغه ډېر زیات کمزوري وي نو هغه تاسو پوره ورکوئ نو هغه ته بیا څه مسله ضرور کیدی شي. نو تاسو چې هر کله هم استعمالوئ دا به تاسو بالکل هاف ورکوئ. هو د استعمالولو نه مخکې یو خبره ضرور یاد ساتئ دا به تاسو ډاکټر سره ضرور رجوع کوئ ځکه چې تاسو بیا وروسته څه مسله هغه نه راځي. دوستانو دا و زما ویډیو که تاسو ته خوښه راغلی وي نو ویډیو ضرور لایک کړئ. نیکسټ ویډیو به انشاءالله زما دا ویټامین کې هغه به هم ویټامین کې باره کې وي چې هغه په کم سبزی یعنې په کم سبزی او په دا کې ویټامین کې شامل دی په کم سیزونو کې ویټامین کې هغه شامل دی. نو نیکسټ ویډیو ته بار انتظار کوئ. نیکسټ ویډیو کې انشاءالله بیا حاضرېږو تاسو چې چېرته هم یې ښاد او آباد اوسئ. ویډیو که خوښ شوي ویډیو لایک کړئ او که اوسه پورې زه هم داسې ملګري وي چې هغو چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ورسره هم دبا کړئ. سو نیکسټ ویډیو که بیا میلاویږي چېرته هم یې ښاد او آباد اوسئ د خپل صحت ضرور خیال ساتئ. الله په امان.